امریکا مخکنی ولسمشر ډونالد ټرمپ د سه شنبه په ورځ په نیویارک کې ځان محکمې ته وسپاره، چیرې چې هغه د ستورمی ډانیلز په نامه د لوڅو فلمونو ستوري ته عقل سکوت د ورکړې په خاطر د $130,000 د ورکولو په تړاو په ځان لګول شوي 34 مورده تورونه رد کړل. د نورو جرمونو د پټولو لپاره 34 غلط بیانونه ورکړل شوي. دا په نیویارک ایالت کې ترسره شوي جنایي جرمونه دي. مهمه نه ده چې د چا لخوا ترسره شوي دي. فلوریدا ته د ستنېدو پر مهال د پلویانو لخوا د ډونالډ ټرمپ تود ارکلی وشو. وروسته بیا ټرمپ په خپل استوګنځای کې په یوې تلویزیوني وینا کې وویل چې څارنوال سیاسي انګیزه درلودله. په تاریخ کې د لومړي ځل لپاره د متحده ایالاتو یو پخوانی ولسمشر د یوې ولسوالۍ د سیمه ییز ناکام څارنوال لخوا په دې اساس تورنیږي چې د هر پوه کس او حقوقي شنونکي په وینا هیڅ قضیه وجود نه لري، هیڅ قضیه نشته. خو منصفه هیئت رایه ورکړه چې ترامپ مجرم وګڼل شي، او یو شنونکی وایي چې پر قانوني پروسې د هغه لفظي بریدونه به نور هم منفي اغیز وکړي. په جورج واشنگتن پوهنتون کې د قانون استاد پاول شف برمن په سکایپ باندې مرکې کې وویل دا قضیه به د حقایقو او قانون پر بنسټ اورېدل کېږي، او زه هم فکر نه کوم چې دا به د نوموړي او امریکا له خلکو سره واقعا مرسته وکړي، ځکه چې اکثر امریکایان غواړي قانوني پروسه که حتی د پخواني ولسمشر په اړه هم ده په بشپړه او عادلانه توګه پر مخ ولاړه شي. د سه شنبه په ورځ په نیویارک کې د محکمې مخې ته د ښاغلي ترامپ یو لوی شمېر پلویان او مخالفان ټول شوي وو. زه د خپل ولسمشر ډونالډ ټرمپ ملاتړ کوم. د امریکا په تاریخ کې تر ټولو غوره ولسمشر، ښایي د ځمکې په سر تر ټولو غوره مشر وي. جنیفر فیشر بیا د ټرمپ ملاتړی نه ده. هغه یو فریب کاره سړی دی، هغه لا هم ډیر خلک غولوي، خو د نیویارک اوسیدونکي احمق کولی نشي. زه هیله منه یم چې دوی بالاخره حقیقت وګوري. ډونالډ ټرمپ داسې مهال له حقوقي قضیې سره مخ دی چې هغه د 2024 میلادي کال په ولسمشریزو ټاکنو کې د برخه اخیستو په چمتووالي باندې بوخت دی، او په خپل جمهوري غوښتونکي ګوند کې د هغو کسانو په سر کې دی چې د دغه ګوند لخوا به ټاکنو ته درېږي. برېښنا عمرخیله، د امریکا غږ، واشنګټن.